ولی خپل اصل ته دی وګوري د چی شنه پیدا ده فرق خو په تقوا سره راځي عزت خو په تقوا کې پیدا کیږي نور خو د منیو بردار او منیو نه پیدا ده په ده خو عزتمن نه ده په خدای پاک باندې چې الله بعزت ده ته عذاب نه ورکوي پرېږدي به الم یکن نطفتا آیا نه وه دی نطفه من منی دغه منی ونه یمنا چې غورځول کېده څول کېده رحم د ښځو ته ثم کان علقه بیا شو خونې بسته وینه فخلقه بیا الله پیدا کو وجود د فسوا برابرې کو فجعل منه زوجین بیا یې وګرځوه د دغه منی ونه جوړه الذکر والانثى نر او ښځه الیس ذلک بقادر آیا نه ده دغه الله قادر علی ان یحیی الموتا په دې چې مړي ژوندي کې چې دغه اوله نه داسې په رحم کې د نن دریو پردو کې د نن ټول اطوار منی نه وینه جوړوي د وینه نه غوښه جوړوي د غوښې نه هډوکی جوړوي هغه ته بیا وجود ور جوړوي بیا روح ور اچوي په دریو پردو کې د نن چې کې هغه په دغه نه ده قادر چې مړی بیا را ژوندی کې ده داسې ځای کې لکه دلته ګورئ پوښتنه ده الیس آیا نه ده قادر د وتینې پایپ کې راځي الیس الله بحکم الحاکمین داسې ځای کې به قاري جواب ورکوي الیس ذلک بقادر آیا دغه خدای نه ده قادر علی ان یحیی الموتا چې مړي ژوندي کې بلا بلکې قادر ده موږ منو چې الله اول په قادر او په پیدا کولو په دوري ژوندي کولو باندې هم قادر ده بسم الله الرحمن الرحیم هل اتى علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا سورۃ الدهر سورۃ انسان مرتویل کېږي مدنی سورۃ ته یو دېرش آیات د دوی رکو ده هل اتى علی الانسان په تحقیق سره راغلی ده په انسان باندې حین یو وخت من الدهر د زمانې نه لم یکن شیئا مذکورا چې نه و یو شی یاد کړی شوی په یوه نامه سره څوک وایي چې د هر انسان حال مراد ده دغه انسان چې د مور په رحم کې میړه د ښځه سره جمع وکړه علوق راغی اولاد پیدا کیږي حمل موجود شو دغه حمل ته نر یا ښځه نیکبخته یا بدبخته عالم یا جاهل مسکین یا مور ښایسته یا بدرنګی جوړ اندامو والا یا معیوب یو څه ویل کیږي چې تر څو پورې پیدا شوی نه وي یا وای د هر انسان دغه د حمل د مودې زندگی مراده په هر انسان باندې دا وخت راغلی ده چې یو شی مذکور نه و نه هلک ورته ویلی کېدو نه جنکۍ ورته ویلی کېده نه نیک عمل او نه بد عمل او نه عالم او نه جاهل یو شی نه ورته ویلی کېده دوم تفسیر دا ده چې اصل د انسانانو چې آدم علیه السلام د پلار د انسانانو دغه د ده وجود چې د خټې نه جوړ شو بیا د طائف شریف او د مکې معظمې په مابین کې څلوېښت کاله دا وجود پروت و څلوېښت کاله دغسې ډانچه جوړه پرته وه روح نه و پکې دلته نوم نه و پوهېږه چې دا اوس انسان وبولې څوک بل چی وبولې داسې وخت په تیر شوی چې نوم یې نه درلود دا اشاره ده دې ته چې انسان غرور او تکبر مه کوه د نیستي نه مې پیدا کړې هېڅ نوم دې نه درلود هېڅ نوم دې نه درلود په زندګۍ کې وجود دې په دنیا کې نه درلود بیا مې سترګې هم درکړې غوږونه مې هم درکړه زړه مې هم درکړه هر څه انعامات مې در باندې وکړه ته بیا هم ناشکري کوې انا خلقنا الانسان بېشکه موږ پیدا کړی د انسان من نطفة امشاج د نطفې ګډو وډو شویو نه د نر او د ښځې منی چې سره یو ځای شي د یغ نه بیا انسان جوړیږي دغه نه دا ثابته شوه چې ښځه هم منی لري د نر منی خو مسلم دي د ښځې په منیو کې احادیثو کتابو کې اختلاف راځي چې ښځه منی لري که نه لري څوک وایي چې منی نه لري صرف رطوبت دغسې لنده بل شته خو منی نه دي لیکن مخکینی حکیمان چې تیر شوي دي مجالي نس وایي ما د ښځې کوپرۍ د منیو نه ډکه لیدلې ده هغه د منیو ځای او شریعت هم وایي چې لري یې اصل په دې کې اختلاف ده چې منی څه شته وایي څوک وایي چې قوت پایلي په کې موجود وي تاثیر چې په غیر کې کوي دا د نر په منیو کې دا اثر پروت ده د ښځې منی تاثر هغه شکل قبلوي چا د میړه منی ورشي هغه قبلوي او څوک چې نه منی دواړه کې اثر شته که د ښځې دي که د نر ده حتی که ښځه د ښځې سره سحق وکړي ځان ومخي او منی په یو لار داخل شي د هغه نه امکان د علق شته بهر تقدیر دا الله وایي چې د مړنې د ښځې او د سړي چې سره یو ځای شي د دغه نه ما انسان پیدا